भी बस बीमार درانو دوستانو سلامونه احترامات دوستانو بونیر وائن ستا داسې کوم ایوارډ ملاو شوی دی او د مشری د فارا بونیر وائن داسې کوم کردار ادا کړی دی دا ټول معلومات در سره نن نه ویډیو کې شریکوم ما ویډیو تر اخیره را سره وګوره کوم ملګری چې زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل کې نیوی دی نو مهرباني وکړئ زمونږ د امن ټی وی افیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ خو کې ور سره د ټلې نشان خوم وه دوستانو بونیر وائن شپه کاله مخکې ملک عدنان ملک نومان او ملک کامران شروع کړی و د دوی شروعات د یو ورکوټی شان فنی کلپ نه شوی و چې هغه ډېر زیات وایرل شو په هغه ټایم کې بیا دوی د مستقل د جوړولو فیصله وکړه د بونیر وائنز ټیم د درې واړو د یو پیملې سره تعلق لري چې دا درې واړه وړونه دي د دوی چې څومره هم اخراجات و هغه د دوی پلار یعنی والد صاحب د خپل جیب نه کولو د دې درې واړو وړونو سپورټ به خپل پلار کولو چې په دې وجه لوی مقام ورته الله پاک ورکړو دوستانو بونیر وائن چې کومه هم ویډیو راشي نه هغه د معاشرې عکاسي کوي په دې وجه هر سړی خوښوي د بونیر وائن چې کوم سکریپ وي هغه ملک عدنان صاحب تیاروي ولې چې ملک عدنان صاحب په دې فیلډ کې ډېره زیاته تجربه لري د دوی چې کوم ایډیټنګ وي هغه ملک نومان صاحب کوي یعنی دا ټول کار دی پخپله کوي د بونیر وائن نن سبا چې کوم ان ګم دی د میاشتې تقریبا 3000 نه 4000 ډالر فوري جوړیږي نن سبا تقریبا پاکستانی ورنا لس یولس لکه روپۍ جوړیږي د بونیر وائن شروعات د شوقیانه ویډیو نه شوی و ولې چې شپږ کاله مخکې د دوی دومره خاص تجربه نه وه خو بیا وروسته الله پاک ورله ټولې کامیابیانې ورکړې ولې چې د دوی شاته سپورټ پل پلار کولو